د لو یو بکونکو خدای په نامه په سر کې هم د سو مهمو خبرونو سره ټکی په هرات کې د آلمانو او ملکانو پر وړاندې د مخایزو بریدونو دوام په جبرائیل کې په یوه وسلوال برید کې د دوه دینی آلمانو په ګډون شپږ تنه شهیدان او دوه نور هم ټپیان شوي دي. ما از آدرس شورای علما از حکومت میخواهیم که مسائل امنیتی را جدی بگیرند، چون در اواخر مشاهده شد که حوادث تروریستی و ناامنی در جای کشور گسترده تر از گذشته انجام شده. او د افغان کډوالو جبري ویسنې لړۍ چټکتیا لپاره د اسلام آباد دولت نوې پریکړه ټاکل شوې ده. ورځې لس زره کسان یوازې له بلوچستان ایالت څخه افغانستان ته ستانه کړل شي. د هغه غیر قانوني افغان کډوالو د نیولو لپاره چې په پاکستان کې ژوند کوي ځانګړې تګلاره پولیسو ته لیږل شوې ده. له دې وختل شوي چې د ورځې لس زره افغانان وباسي. سلامونه او اخمو پخیر درنو لیدونکو او اوریدونکو پام وکړئ. د دې ساعت خبرونو ته له تمدن تلویزیون څخه اوس هم بشپړ خبرونه. د هرات ولایت په جبرائیل سیمه کې په یوه رکشا باندې په وسلوال برید کې د دوه دینی عالمانو په ګډون شپږ کسان شهیدان شوي او دوه تنه نور هم ټپیان شوي دي. دا پیښه نن جمعه هغه مهال رامنځته شوي کله چې دا کسان د جمعې لمانځه له ادا کولو وروسته د خپلو کورونو په لوري په حرکت کې وو. د دې پیښې په قربانیانو کې میرمنې هم شتون لري. په همدې حال کې د هیواد شیعه عالمانو شورا د دې برید پیغندلو سره له حکومت او امنیتي بنسټونو غوښتي چې د هیوادوالو د امنیت ټینګښت ته جدي پاملرنه وکړي. ما از آدرس شورای علما از حکومت میخواهیم که مسائل امنیتی را جدی بگیرند، چون در اواخر مشاهده شد که حوادث تروریستی و ناامنی در جای کشور گسترده تر از گذشته انجام شده، در کابل، در بعضی ولایت های شمالی، در هرات. بنابراین نیروهای امنیتی و استخباراتی امارات اسلامی باید جدی تر از گذشته عمل بکنند. د اسلامي نړۍ عالمانو ټولنې ویل ورپوري پلاوی په کابل کې د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر امیر خان متقی سره لیدنه او خبرې کړې دي. بهرنیو چارو وزارت اعلان کړی دي چې په دې لیدنه کې په فلسطین کې د روان وضعیت، د افغانستان اړوند موضوعاتو، د رسنه شویو کډوالو او د هیراز مکري ځپلو د وضعیت په اړه بحث او خبرې اترې شوې دي. ښاغلي متقی په دې لیدنه کې ویلي چې افغانستان د لومړي ځل لپاره په بېلابېلو برخو کې پرمختګ کړی دی. د اسلامي نړۍ د عالمانو ټولنې عمومي منشي ډاکټر علي قره داغي هم په دې لیدنه کې ویلي چې د فلسطین قضیه د ټول امت قضیه ده چې مسؤلیت یې د ټول نړۍ مسلمانانو ته ورګرځي. بهرنیو چارو وزارت اعلان کړی دی چې بلال کریمی په چین کې د افغانستان د سفیر په توګه منل شوی دی. د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخي ویلي دي چې ښاغلی کریمی خپل اعتبار لیک نن جمعه د چین بهرنیو چارو وزارت د تشریفاتو عمومي رئیس ته سپارلی دی. بلال کریمی د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو پراختیا یو مهم فصل یاد کړی او د اړیکو پراختیا او پیاوړتیا لپاره یې هیله مندي څرګنده کړې ده. ښاغلی هونګ لی هم ویلي چین د افغان ولس پریکړي او ملي حاکمیت ته درناوی لري او د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي. د پاکستان بلوچستان ایالت چارواکو اعلان کړی دی چې پولیسو ته یې امر کړی تر څو د ورځې لس زره افغان کډوال له دې ایالت څخه وباسي. د بلوچستان ایالت د اطلاعاتو وزیر جان اسکزي ویلي دي د نویو ګامونو له مخې پولیس غیر قانوني افغان کډوال نیسي او افغانستان ته یې لیږي. د کډوالو چارو وزارت د شمیرو له مخې په تیرو دوه میاشتو کې څه باندې 410 زره افغان کډوال له پاکستان څخه افغانستان ته رالیږل شوي دي. له پاکستان څخه د افغان کډوالو جبري ویسنې لړۍ چټکتیا. د بلوچستان ایالت د اطلاعاتو وزیر جان اسکزي اعلان کړی چې دوی د غیر قانوني کډوالو د نیولو او ویسلو لپاره د موقع په توګه ځانګړې شمېره ټاکلې ده. د اسکزي په خبره د ورځې باید له بلوچستان څخه لس زره افغان کډوال ویسل شي. 10,000 غیر
ده غیر قانونی افغان کډوالو د نیولو لپاره چې په پاکستان کې ژوند کوي ځانګړي تګلارې پولیسو ته لیږل شوې ده. له دوی غوښتل شوي چې د ورځې لس زره افغانان وباسي. له دې سره د راپورونو له مخې په بلوچستان ایالت کې افغان کډوال د نیونې له ویرې د پاکستان لرو پرتو سیمو ته تللي دي. په پاکستان کې د افغان کډوالو شورا هم له پاکستان څخه د افغان کډوالو د جبري ویسنې لړۍ چټکتیا اندېښمنونکې یادوي. وضعیت به شکل بسیار خرابش جدی و شدید شده، مهاجرین اخراج اجباریشان ادامه داره و پلیس ها همه روزه در مناطق مختلف اسلام آباد و ساعت دیگر پاکستان به خانه های مهاجرین سر می زنند. له پاکستان څخه د افغان کډوالو د جبري ویسنې لړۍ له زور اخیستو سره هممهال د کډوالو او بیرته رسنیدونکو چارو وزارت ویلي چې په تیرو دوو میاشتو کې له پاکستان څخه څه باندې 410 زره افغان کډوال ویسل شوي دي. هغه ویسل شوي چې د ژمي په دې سړه هوا کې لږ ګڼ شمېر ستونزو لغیدلې د سرپناه له نشتون سره ټکوي. یو شمېر کابل میشتي کورنۍ وایي د سون توکو د پیر وس نه لري او که چیرې له دوی سره مرسته ونه شي ماشومان به یې د سړې هوا له امله سا ورکړي. حکومتي چارواکي بیا وایي روزنتونونو ته د حرفه زده کړو په موخه د یتیمو ماشومانو جلب او جذب پیل شوی دی. د کار او ټولنیزو چارو وزارت هم ویلي د نویو پروژو په پیلېدو سره به د ټولو لپاره بوختیا رامنځته شي. د بی وزلا وړمنو تش لاس او د ژمي را رسیدل دا هغه فصل دی چې د ډیریو لپاره په برزخ کې د ژوند کولو په څیر دی. ګل چمن د یوې 15 کسیزې کورنۍ سرپرسته ده. د ژوند چارو بشپړولو یوازینۍ لار یې د خلکو په کورونو کې د کالیو وینځل دي. دا هم د دې ناروغه لور چې په سړه او نمجنه خونه کې د اوبو په بوشکه ځان تود ساتي. اینی بوشکار اگر تسمه ما دکت پر پخل جامونیم و تیشنیم این بوشکار پرونیم بخاطر امزی مریض خود تای پایش میلوم خونه یا خر نسوخ داریم نه بخوری داریم یه چیز نداریم یا خود میوم این چهار دختر اگر اون تو رای رون شده مندیم ما همیو در منطقه خود شاهد سنه هستیم که مردم ما تمثال این با مخلق کابل نتانستن ما پلاستیک های کنه رو در چت خانه گرفته چرا نگه با کیسه مثال چکک نشه مثال ما که نظر به پاسال میبینم نظر به ای که وضعیت مردم ما از نگاه اقتصادی ضعیف است امسال زیادتر دچار مشکل است. دا هم د یوې شپږ کسیزې کورنۍ تش دسترخوان او لړزانده لاسونه. دوی په دې سړه او نمجنه خونه کې له سړې بخارۍ او تشو لاسونو سره د ژمي په لور روان دي. مژګان وایي ډېر مهال د ډوډۍ پر مهال د خوړو پر ځای بېلابېلې بهانې خپلو ماشومانو ته وړاندې کوي. دا ګرفتار مریضي و حالت خراب و دیگه سوخت هم بیرته نتونستیم اونا شکرم شو که ناسی بود از شکر بودی که آرام بشی چیخ زدم آره اروین مگه نان کرد بودی نان نیا مگه نان دیگه دزی و دیگه زیوان چیز نمش آخر اصاب مخکرام باشه مجبوره به سلام موسیم اون جست قلسیم بیدونم بچه ما آرام بشی دیگه نان نیه دیگه نان نباشم از کجا بیدیم. دا وضعیت د کار او اقتصاد وزارت څخه په نږدې واټن کې روان دی. د دې وزارت خونو چارواکي وایي تر اوسه 22 زره کسانو ته د بوختیا لار هواره شوې ده او د نویو پروژو په پلي کېدو سره به د ټولو خلکو لپاره د بوختیا لار هواره شي. اصناف مختلف خیاطي قالین بافی کورس های عرفوی هم زمین کار اشتغال فراهم شده که نوید بخش است که انشالله با تطبیق پروژه های متعدد بیشتر مردم صاحب کار میشه. به این پرورشگاه برایشان در پهلوی تعلیم و تربیه تمام امکانات زندگی هم فراهم شده یا شهر باتا جای بود باش و در زمان صحت به تمام یا رسیدگی صورت میگیره. دینی عالمان هم د بې وزله وړمنو کسانو په لاسنیوي ټینګار کوي. د دوی په وینا لاسنیوی او مرسته د دین او ایمان له مهمو برخو څخه شمیرل کیږي او خلک باید د سختو شپو ورځو پر مهال د یو بل تر څنګ ودرېږي. اگر کسی بخواهد ایمان کامل داشته باشد باید از این دو ویژگی و دو بال بهرمند باشد که یکیش نماز همین عبادت خداوند هست و دیگری انفاق و کمک کردن به فقرا، نیازمندان، ایتام، خانواده های نیازمند.
پا تیرو دوا کلونو کی دا بشر دوستانه مرستو لویش سرا خلق وای بختیادا دا لار هوار اول دا بیوزلی و وزگاری دا لمنزولو یوزین ایلار دا. د ژمی فصل را رسیدو سره د هوا ککړتیا له امله د ناروغیو ډیروالي په اړه اندېښنې ډېرې شوې دي. یو شمېر ډاکتران وایي که چیرې له دې ستونزو سره مبارزه ونشي په راتلونکي ژمي کې به د هوا ککړتیا له امله مړینه ډېره شي. اړوندو بنسټونه هم د هوا ککړتیا مخنیوي لپاره له عملي ګامونو خبر ورکوي. د کابل ښاروالۍ هم ویلي چې په هستوګنځایونو او دود خپرونکو اصنافو کې د فلټرونو لګول الزامي دي. د هوا ککړتیا هغه ستونزه چې د هیواد په ډیری سیمو کې په یوه سرخوږی اوښتې ده، په ځانګړې توګه کابل کې، هغه ښار چې په دې وروستیو کلونو کې د نړۍ له ککړو ښارونو څخه شمیرل کیږي. اوس د ژمي په رارسېدو سره پلازمین میشتې د هوا ککړتیا له امله د بېلابېلو ناروغیو د لمنې پراخېدو په اړه اندېښمن دي. سال دود و غبار اینا خیلی مردم در خصوصا در فصل زمستان مردم بسیار مریض دلیلشون هم است که نفس تنگی و حتی نفس کشیدن سخت میشه در فصل زمستان. سنگ سوخته که فامیلا یا امام و بعضی جای ها مصرف میشه یا هم یک تاثیر عمده خود بالای آلودگی هوا داره. پا تیره و اونه که پا یوشمیر ولایتونو که موسمی ناروغی دیر شویدی. دا دکترانو لانده تنفسی ناروغی، سینه بغل، دا زړه ناروغی او پا ماشومان اولیانو که سخت سردردی دا ککڑی هوا منفی پایلی ویل کیهی چه دیر و نورو ناروغیو تا هم لار پرانیزی. هر شهری که آلودگی هوایش زیادتر باشه امراض تنفسی زیادتر است. ما شما مثال زده میتونیم، مثلا در شهرهای بزرگ افغانستان مثل کابل، هرات، قندار، مزار این واقعات بیشتر است، ولی در دهات چون هوا صاف است، آلودگی فابریکای گپا موجود نیست، این امراض کمتر میشه. لا دې اندېښنو سره هممهاله کابل ښاروالۍ او د چاپېریال ساتنې اداره له دې ستونزو سره د مقابلې لپاره له یو شمېر عملي پروګرامونو خبر ورکوي. کابل ښاروالۍ هم ویلي دي د هوا ککړتیا کمښت لپاره یو شمېر جامع پروګرامونه لري. بخش اولش بخش هماهنګي است، در بخش دومش بخش اطلاع رسانی و پیام رسانی به همشهریان محترم و فعالیت های مختلف، در بخش آخرش که از اول قوس شروع میشه بخش عملیاتی است که مفتشین اداره ملی حفاظت محیط زیست در تمام سطح شهر کابل گشت و گذار میکنن و منابع آلودگی را که متوجه میشن پیدا میکنن، با اونا برخورد قانونی صورت میگیرن. تمام بلندمنزل هایی در شهر کابل موقعیت دارن و وجود دارن و تمام حمام هایی که اصلا مطلقا از دید آلودگی هوا و محیط زیستی بررسی کردن و هیچ بلندمنزل و هیچ حمامی حق نداره در زمستان پیش رو مرکز گرمی های خود را فعال بکنه بدون فلتر، و فلترها مطلق باید فلترهای معیاری باشه. لا ماسک ګټه اخیستل، د ډبرو سکرو پر ځای له برېښنا او غازو ګټه اخیستل، او په لوړ پوړو ودانیو کې د پلټرونو لګول هغه مهم مواردې دي چې ډاکتران او د چاپېریال ساتنې فعالین پرې ټینګار کوي. دا چې دا ټکي باید په جدي توګه د ولس او حکومت له لورې په پام کې ونیول شي او کاري لومړیتوب وګرځي. له پلاستیکي کڅوړو په کار اخیستنې سره د چاپېریال ساتنې فعالینو له نیوکو وروسته کابل ښاروالۍ ویلي تر نږدې راتلونکي به له پلاستیکي کڅوړو کار اخیستل منع کړي. د کابل ښاروالۍ ویان نعمت الله بارزي ویلي دي د پلاستیکي کڅوړو د تشې ډکولو لپاره هڅې له یو کال راهیسې پیل شوي دي، او د ښار په ډېریو سیمو کې خلکو ته پوهاوی هم ورکړل شوی دی. خو هیوادوال وایي چې نشي کولی په لوړه بیه رختي یا د ټوکر کڅوړې وپیري. په پلازمینه کې د پلاستیکي کڅوړو تود بازار، د ډوډۍ پخلنځایونه، د لاسي توکو پلورونکي، سترې او شیک مغازې، درملتونونه او داسې نور ټول له پلاستیکي کڅوړو کار اخلي. په افغانستان کې د پلاستیکي کڅوړو بدیل تر اوسه نه دی پیدا شوی. دلته کسبکاران وایي د ټوکرو کڅوړو د پیر وس نه لري. به پلاستیکت نمیشه که بیدی، پلاستیک باید باشد. بدیل داره خو قیمت تمام میشه برای مردم، این پلاستیک با صرف است. یک قسم میشه که تولیدی خود افغانستان باشه، یا خارجی میشه زیادتر ایرانیست.
دا هم په پلازمینه کې د ډوډۍ او پخلنځای چې په یو پلاستیکي کڅوړه کې تاوده ډوډۍ ځای پر ځای کوي. لږ ورهاخوا بیا د جواریو پلورونکی هم نینې شوي او تاوده جواری په پلاستیکي کڅوړه کې خپلو پیرودونکو ته وړاندې کوي. کو دا اکثر د اخبار میتی مو زیاتی مردمو باز برخود خلطه گرفته میه. چون کسی خلطه پلاستیکی میشه کو ز خلطه نخی نشه یا به اخبار بر شما کفایت نه کنه. نه اگر کسی که خلطه بود زهران چیزا بره بهتر میه. باز اخبارم خوب است. زمانی که مواد داغ خوراکی با مواد پلاستیکی یکجا میشه، پلاستیک هم ذرات مضر توکسیک و کارسینوژن خود را آزاد میسازه با مواد غذایی. زمانی که استفاده میکنه امراض کارسینوژن و سرطانزا زیاد میشه. پس امیدوار هستیم و حتی اگر پلاستیک در تحت زمین در خاک بمانه به 100 سال تجزیه نمیشه. دا د کابل سیند دی چې ډیری ککړتیا پلاستیکونو رامنځته کړې ده. د څیړونکو لاند د پلاستیک مقاومت له سلو کلونو ډیر دی. آلودگی پلاستیکی نسبت به دیگه آلودگی ها خیلی بارز و خطرناک به این خاطر هم است در محیط ما، شما چی خاک باشه و چی آب باشه، که ظرفیت تجزیه از این خیلی پایین است. یعنی تا صدها سال این تجزیه نمیشد. وقتی که تجزیه هم شود، پس مواد تجزیه شده از این خود باعث آلودگی خاک میشن. په ورته مهال کې یو کال وړاندې د کابل ښاروالۍ له لورې د پلاستیکي کڅوړو بدیل رامنځته کولو هڅې پیل شوې دي. د دې ادارې ویان ویلي دي تر نږدې راتلونکي پلاستیکي کڅوړو ته د نه ویلو کلتور په پیل سره به په بشپړه توګه له دې کڅوړو کار اخیستل منع شي. پلان آگاهی احتمال زیاد امکان داره یک سال دیگه ادامه داشته باشه، تا اینکه بتونیم در آینده نه چندان دور یک تغییرات کلان را بیاریم و استفاده از پلاستیک های از خرطه های پلاستیکی در جای جای شهر کابل به شمول نانوایی ها به نوعی دیگه کسی اجازه نداشته باشه و منع باشه. په ورته مهال کې د چاپیریال ساتنې فعالین په یوه خوله ټینګار کوي چې کورنۍ دې د خوراکي توکو په لیږ کې له پلاستیکي کڅوړو کار نه اخلي. رنځپوهان هم وایي له پلاستیکي کڅوړو کار اخیستل د سرطان او تنفسي ناروغیو لامل ګرځي. د بغلان ولایت اوسیدونکي په هیواد کې د ګرځندوی صنعت پر ودې باندې په ټینګار سره له حکومت غواړي چې د سیلاني صنعت ودې برخې ته جدي پاملرنه وکړي. په همدې حال کې د بغلان ولایت اطلاعات او کلتور ریاست چارواکي له ټولو کورنۍ او بهرنیو ګرځندویانو غواړي چې له هیڅ ډول اندېښنې پرته د دې ولایت له تاریخي او لرغونو ځایونو لیدنه وکړي. دوی همدارنګه له لرغونو ځایونو د ساتنې په اړه هم ډاډ ورکړی دی. دلته د مرکزي بغلان ولسوالۍ لرغونې سیمه چمکلا ده. هغه کلا چې د سیمې د اوسیدونکو په خبره څه باندې 2000 کاله تاریخي لرغونتوب لري او د کوشانیانو په دوره کې د اطلاع رسونې او کلتور تر ټولو لوی مرکز و. د لرغونی ځای اوس له پیړیو او د تیرو څلورو لسیزو نامنیو وروسته په هیواد کې په یوې کنډوالې بدل شوی دی. دا چمقلا طبیعي غونډۍ نه ده، دا پلاس جوړه سوې غونډۍ ده. او دا غونډۍ چې ده د کوشانیانو د وخت هغه وخت تاریخ لري. دا تاریخ کې ویل کیږي چې دا د کوشانیانو د اطلاعات او فرهنګ مرکز و. له دې سره د بغلان ولایت اوسیدونکي وایي که چیرې حکومت په هیواد کې د ګرځندوی صنعت برخې ته جدي پاملرنه وکړي، د هیواد اقتصادي غوړېدنې او د ګرځندویانو جلب لپاره به زمینه برابره شي. او بحثازي دي وکړي دغلته د ولسونو ته د یو کاریابین کیږي او بېرته به د ولسونو اقتصادو سره جوړ شي. یو نوه کولا به په دې منځ کې راپیدا شي. ټول خلکو ته وایم چې دوی باید بغلان ساحې ته د چمقلا ته باید یوه رسایل ته راشي او چې دا ساحه وګوري نو دوی به پخپله خوښېږي. د بغلان ولایت اطلاعات او کلتور ریاست د کلتور او ګرځندوی امیر هم د ګرځندوی صنعت ودې په برخه کې پر هڅو په ټینګار سره له لرغونو ځایونو د ساتنې په اړه ډاډ ورکوي. دغه صحیح کې چې موږ تاسو قرار لرو د دې د بازسازۍ او د آبادۍ لپاره اطلاعات او فرهنګ وزارت ته بار بار پیشنهادونه سوي دي او هغوی هم دوی ته موږ ته البته دا امید راکړی چې د دې د بازسازۍ په رابطه باندې باید کار وکړو. اقلا یو دیوال او یو حتی باید ترېنه تاو شي، چونکې دا ډېره قیمتي او باارزشه ساحه ده. د په داسې حال کې دی چې د شمیرو له مخې اوسمهال په بغلان ولایت کې څه باندې 26 لرغونې سیمې له اطلاعاتو او کلتور وزارت سره ثبت دي.
د اټکل له مخې د هېواد سیمې او نړۍ د یو شمېر لویو ښارونو د هوا حالات. کابل نیمه ورځ 12:00، بامیان نیمه ورځ 8:15، جلال آباد شین 20:00، غزنی نیمه ورځ 10:02، قندهار شین 20:00، کندوز نیمه ورځ 12:15، لهکرگاه شین 20:00، مزار شریف ورځ 18:00، نیلی نیمه ورځ 10:01، هرات ورځ 19:03. اسلام آباد شین 22:00، تهران شین 20:00، دوبای شین 22:00، دهلی شین 25:00، او مکه شین 25:00. په پای کې د څو مهمو خبرونو سره ټکی یو ځل بیا. په هرات کې د عالمانو او ملکانو پر وړاندې د مخیزو بریدونو دوام. په جبرائیل کې په یوه وسلوال برید کې د دوه دینی عالمانو په ګډون شپږ تنه شهیدان او دوه نور هم ټپیان شوي دي. په ادرس شورای علما از حکومت میخواهیم کې مسایل امنیتی را جدي بگیرند، چون در اواخر مشاهده شد که حوادث تروریستی و ناامنی در جای جای کشور گسترده‌تر از گذشته انجام شده. او د افغان کډوالو جبري وسني لړۍ چټکتیا لپاره د اسلام آباد دولت نوی پریکړه ټاکل شوې د ورځې 10,000 کسان یوازې له بلوچستان ایالت څخه افغانستان ته راسانه کړل شي. د هغه غیر قانوني افغان کډوالو د نیولو لپاره چې په پاکستان کې ژوند کوي ځانګړې تګلاره پولیسو ته لیږل شوې ده. له دوی وغوښتل شوي چې د ورځې 10,000 افغانان وباسي. درنو لیدونکو او اوریدونکو، دا تر دې مهاله څو کورني او بهرني خبرونه چې تاسو وړاندې شول. ملتیا مو مننه. پاتې وخت مو نیکمرغه.